دی خبر کې قانون پوهان د سپریم کورټ بنچ د عامو وګړو فوجي عدالتونو کې قضیې غیر قانوني ګرځولو پریکړې عمل د 9 مئی پر تشدد پیښو کې ککړو وګړو مقدمو نه علاوه نورو هغه وګړو باندې هم غواړي څوک فوجي عدالتونو سزا کړي یا فوجي عدالتونو کې مقدمې روانې دي. قانون پوهان غوښتنه کوي دغه مقدمې او د دې په هکله د اپیل اورېدنې دې سیول عدالتونو کې واورېدلی شي. د پیښور های کورټ یو وکیل طارق افغان چې فوجي عدالت نه سزا شوي یو د بشري حقونو فعال ادریس خټک مقدمې یو پخوانی معاون وکیل پاتې شوی فکر کوي سپریم کورټ د پاکستان آرمی اکټ کوم شکونه غیر آئینی ګرځولي د هغې لاندې ادریس خټک هم سزا شوی و، ځکه د دې فیصلې د لارې نه یوازې د 9 مئی پیښو کې ککړ وګړو نه علاوه نورو عام وګړو ته هم عادلانه محاکمې حق ورکول پکار دي. موږ که وګورو نو ادریس خټک هم زمونږ د دې صوبې یو سوشل اکټیویسټ و، د هغې خلاف ملټري کورټ فیصله راغلې وه او هغه یې قید کړی و، نو د هغه فیصله هم په دې کې چې دی نو راځي، ځکه چې د هغه اپیل په لاهور های کورټ کې پینډینګ دی. نو چونکې دغه ملټري ټرایل چې دی چې دغه غیر قانوني ډکلیر شو، نو دغه سزا هم څه اهمیت نه پاتې کیږي. د بشري حقونو فعال ادریس خټک په 14 نومبر کال 2019 کې بېدرکه شوی او بیا کال 2020 د جون په میاشت کې د دفاع وزارت د هغه حکومتي ولکه کې کېدو پخلی کړی او بیا کال 2021 په اخره کې د هغه د فوجي عدالت نه د جاسوسۍ جرم کې سزا په هکله خبرونه مخې ته راغلي وو، خو د هغه کورنۍ پېښور های کورټ کې د هغه عام وګړي په حیثیت د هغه سویلین عدالت کې مقدمې کولو خواست هم وړاندې کړی وو چې رد شوی و. قانون پوهان فکر کوي د سپریم کورټ دغه فیصلې عمل درآمد په نورو هغه ټولو مقدمو او فیصلو هم پکار دی چې د عام وګړو خلاف فوجي عدالتونو کړي دي. فیصلې عمل درآمد د دې فیصلې امپلیمنټیشن به ضرور په هغه خلکو باندې کیږي، بلکې د آئین مطابق د قانون مطابق او د عدالت مطابق پکار دی چې کوم خلک په ملټري کورټس کې کومې فیصلې دي، نو پکار دی چې هغه خلک هم د ملټري کورټس نه د هغوی فیصلې عام عدالتونو ته راشي. د پاکستان حکومتي وکیل یا د ایڈوکیټ جنرل اف پاکستان منصور عثمان عوان مطبوعاتو ته ویلي وفاقي حکومت به د سپریم کورټ دغه فیصلې پر ضد خواست یا اپیل کوي او دا فیصله چیلنج کوي، خو قانون پوهان وایي د سپریم کورټ دغه فیصله به نه یوازې د 9 مئی پیښو سره تړلي 103 ملزمانو آئینی او قانوني حقونو تحفظ وکړي، په کار ده د سپریم کورټ دغه پریکړه د فوجي عدالتونو نه سزا شوي یا دغه عدالتونو ته مخامخ شوي خلکو له هم آئینی او قانوني تحفظ ورکړي. کیمرامین هاشم علي سره صادیا قاسم شاه، وی او ای ډیوا، پېښور.